غلطی پغلا کی جانے ما زوڑلو دا کور مالک ورتا ویل منس پی کوما نو آغا ویل زیادتا اندوخ کارم سا چا واپس میخ سودا گر لبوت لا ویل دا خوتا مالا رندرا کڑی نو آغا ویل تا پی کم اخبار پڑاوی دا سی ادبار ادبار کی دیر سوشول ما ویل رکیب سر خو دیر گرزی خو پام کوا چر تا باجلی نکی یو مس بوډا چې مس ته ولیدله ویلې زما هغه غاښونه روړی زه دې جینې پسې شپېلې وهمه جینې مې خوښه شوله رایې نه کا ورله یو مشر مې جرګه کې واستو نو هغه د سور بچي اذان له وکړه چلومه چا په اجلاس کې ورله داد ور نه کو د هغه شاعر په شعر کې دومره زور و چې د بهر نه ورته سپو غپل په انټرنیټ یې ویل د سورله سویم چې راغله ښځه د شپېتو کالو وه نو بیا مې د ځان په ځای نیکله وکړه چت باندې ناسته وه هلال کمیټي مونږ یې په تمه وو چې میاشت په ګوري هغه یې د پاس نه جینکو ته کتل د میکپونو دې خدای بېخو باسي چې بارانه راله لونده خوشتکه نو بیا مې خپله ښځه نه پېژنده ما ویل پیشو وهم چې ویرېږي نو ناوې ویل دا خو بې زبانه شی دی ته ماله ټس راکړه چې بوک دې کما پمخ کې سیټ کې را سره کېناسته ویلې دا اسلاس را پورې سلم مګي نو ما ویل نو څه کې غیر به نه بدلوما د کلي ښځو رانه ستر نه کو ما ویلې زه یې جوړې ډېر خوښ یم خو چا راته ویل ورته سړی نه ښکارې په دروازه کې راته لاس وخوځو زه ورنږدې شوم ما ویل ولې قربان ویل دا ټوکرۍ لګه ډېران له یو سه پیغله منګی ته په ګذر ټیټه شوه زلمو کبډي په میدان پرېښوله ویلې اصلي لوبه خو دغه هلته ده ویل ویل بیا بیا نشته ټایم نشته ویل ویل جینکو سره کلاس ویل جینکو سره کلاس کې کښېنه ما ویل هسې نه لکۍ مې وشي نو هغې ویل خو ستا د مخکې نه ده نن که د ښځو حقوق ومنو مونږ سبا به وایي بچي تاسو روړی نو بیا به دې ته د چا پلار ټینګېږي څه چل وسره وکړم سیوه څه چل وکړم شاعر چې کله په جذبه کښې را شي نو خپله شاعر چې کله په جذبه کښې را شي نو خپله شناته ټول جهان لوګېږي ته به وایې دا جوړې ده د پلار دی رکیب نور درته څه نه وایم خو تا چې زما په سر منګې مات کو نو مولا دې ستا په سر چاټۍ ماته کړي